संभल चल नड़ाई खुराहू खियार दी खुदा हमद मोहब्बत राज बेशुमार दी बहरत उसके दाग बाजारों ने दी खुद जरा सौदा तर हर बाजार गरान भी यार दी दो वक्त पाउक दुलारू की में वली दल खलक चाहता जर मुहिम चाहता मगाम इफ्तिखार दी माद वफा पक्ताब के आवाज़ी तालूस तली नूर हर की से निमगड़े उबे एतबार लार दी स्ताद सर घोल रड़ा नमिसा हर जोड़े कर स्ताद खंदा हर सपा दिजून बहार दी दिसंबल चल नड़ाई बजर गुनू रंगून लरी हर श्रीद खपली बलद की त्यार दी दखबरुख कलिमारे हर जाय वलाड़े दी खुदा मल्द कुर दरवाजा बेर तनगलार दी यूसुफ द शारत तरसियूरी लांदे जून खुई बल्द वजदान पर खान आसमान के सप सालार दी माचिद मीनी सनंद्र दिजरना पूर्त कड़ा हर नगमई दखलास लगलूनू कहार दी तची मुस्किशीद गुरून छुपतिया मात शे स्ताद हुजूर हर लहजा यू नवी शाहकार दी बारान साद से परले पर पारू वरीगी तबीयत वाई चिशून ला हम वफादार दी पसींदूनों की दो वक्त रवाने की सी बहेगी हर अस्पद स्बाला पारा यू पीगाम उड़ान दी इसगार दी माँ दस्तूर लकारवान पुख्तत नवकरा वली दे इश्क लार दो मरा उगदा इंतजार दी हगुई वील चमीना दिजरूनु सल्तनती जिबकी सब्र ताज दी वफा अख्तियार दी जिद हम दी सल्तनत यूब वस्म मसाफर यौम खुस्ताद नोम पे बरकत में जरा बख्तूर दी बखारूनों के शुरून दी रलगानी दी खुद कल खामोश माखाम रात यादगार दी हिलत दरबाब नगमद बाद लस्पु बर देगी उदस्पुग माराद खुबूनु राजदार दी दमूर दाद गुरूनु ललुरूना उचतदा दपलार खूल शुई खूलद जुन सतरात बार दी माशूम तूब चद शगू पमारी उतरशू नंद यादुनु पा खजाना कितली मती अनबार दी हर खातिर ईद जरगी पा किताब ली किल शुई हर फसल ईद मोहब्बत कली अजहार दी सादा हसम तारीफुना मनिन गड़ी कारी सकख कला दी दल्फासो न हम देर स्ताद नजर पाशा रखी जर की सी परत दी हर की सईद एहसास नूरी बहार दी स्ताद इख्तुसी उरिद मा खाबुन दी नरुदी स्ताद मखजिला दी सहारूनु इफ्तिखार दी जिच स्टोपनु गजली कम जरमी मुस्किशी zgadanu में दी जुन कर दू लुख कली शार दी
پکې راسروي هر لار دل ستاد شي پکې ناوي هر موسم راته خارزار دي خلک وای چې زمانه ډېره بدله شوي خود رښتینې مینې قانون لا هم برقرار دي که څه هم هر سړی د ځان په فکر بوخت ښکاري زړه به تل کې بیا هم د محبت انکارګران دي د شګو ماده یې ورادېږي بهلونه نړېږي خود خلاص بست تر هرې ودانې پایدار دي ما د عمر له کتابه دا سبق زده کړي چې نیکي د انسان تر ټولو ښکلی سینګار دي هغه څوک چې یو نورو زخمونه پروي همغه د انساني رښتیني علم بردار دي سپوږمۍ د شپې په چوپتیا کې کیسې کوي د ستورو هره جرګه د دربار دي غرونه ولرګي لکه د صبر ستر مثالونه هره څوکه یې د استقامت یادګار دي سیندونه روان دي بې له ستړیا او تمکیدو هره سپی د خشوندي شاهکار دي ما هم له تاګیاته دا هنر زده کړي چې حرکت د بریا لومړني اسرار دي که منزل لرې وي بیا هم ناهیلې کیږئ ځکه امید د هرې تیارې سار دي د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دي خو لا هم د محبت راز بېشمار دي د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دي خو لا هم د محبت راز بېشمار دي د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دي خو لا هم د محبت راز بېشمار دي په هره دوس کې د هغه بازارونه دي خو د زړه سوده تر هر بازار ګرم دي یار دي د وخت په اوږده لارو کې مې ولیدل خلک چاته زر مهمه چاته مقام افتخار دي ما د وفا په کتاب کې یوازې تا لوستلې نور هر کیسه نیمګړې او بې اعتبار لار دي ستا د سرګل راره نه مې سر جوړ کړ ستا د خندا هر سفر د ژوند بهار دي د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دي خو لا هم د محبت راز بېشمار دي د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دي خو لا هم د محبت راز د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دي خو لا هم د محبت راز بېشمار دي په هره کوڅ کې د هغه بازارونه دي خو د زړه سودا تر هر بازار ګران بي یار دي د وخت په اوږدو لارو کې مې ولیدل خلک چاته زر مهم و چاته مقام افتخار دي ما د وفا په کتاب کې یوازې تا لوستلې نور هر کیسه نیمګړې او بې اعتبار لار دي ستا د سرګل رڼا نه مې سحر جوړې کړې ستا د خندا هر صفا د ژوند بهار دي د سنبل چل نړۍ په زرګونو رنګونه لري هر سړي د خپلې بلد کې تیار دي د خبرو ښکلې مارې هر ځای ولاړې دي خو د عمل د کور دروازه بیره تنګه لار دي یو څوک د شرط تر سیوري لاندې ژوند کوي بل د وجدان په روښانه آسمان کې سپه سالار دي ما چې د مینې سندره د زړه نه پورته کړه هر نغمه یې د خلاص لګلونو قهار دي
نو چوپتیا ماته شي ستا د حضور هر لحظه یو نوی شاهکار دی د باران ساد سپرلی پر پارو وریږي طبیعت وای چې ژوند لا هم وفادار دی په سیندونو کې د وخت روانه کیسې بهیږي هر سپه د سبا لپاره یو پیغام وړاندیزګار دی ما د ستورو له کاروانه پوښتنه نه وکړه ولې د عشق لار دومره اوږده انتظار دی هغوی ویل چې مینه د زړونو سلطنت دی چې پکې صبر تاج دی او وفا اختیار دی زه د همدې سلطنت یو بېوسه مسافر یم خو ستا د نوم په برکت مې زړه بختور دی په ښارونو کې شورونه دي رلګانې دي خو د کلي خاموش ماښام راته یادګار دي هلته د رباب نغمه د باد له سپو بردېږي او د سپوږمار را د خوبونو رازدار دي د مور دعا د غرونو له لوړونه اوچته ده د پلار خوله شوې خوله د ژوند ستر اعتبار دی هغه ماشومتوب چې د شګو په ماریو تېر شو نن د یادونو په خزانه کې قیمتي انبار دی هره خاطره یې د زړګي په کتاب لیکل شوي هر فصل یې د محبت ښکلي اظهار دی ساده حسن تعریفونه مې نیمګړي ښکاري ځکه ښکلا دي د الفاظو نه هم ډېره ښکار دی ستا د نظر په اشاره کې زرکې سپرد دي هر کیسه یې د احساس نوري بهار دی ستا د ویښتو سیوري د ماښام غوندې نر دي ستا د مخ ځلا د سهارونو افتخار دی زه چې ستا په نوم غزل لیکم زړه مې موسکی شي ځکه دا نوم مې د ژوند تر ټولو ښکلی شعار دی پکې راسره وي هر لاره د لستان شي پکې نه وي هر موسم راته خارزار دی خلک وای چې زمانه ډېره بدله شوې خو د رښتینې مینې قانون لا هم برقرار دی که څه هم حسرې د ځان په فکر بوخت ښکاري زړه به تل کې بیا هم د محبت انکارګران دي د شګو ماده یې ورادېږي بهلونه نړېږي خو د خلاص بست تر هرې ودانې پایدار دی ما د عمر له کتابه دا سبق زده کړي چې نیکي د انسان تر ټولو ښکلی سینګار دی هغه څوک چې یو نورو زخمونه پروي همغه د انساني رښتیني علم بردار دی سپوږمۍ د شپې په چوپتیا کې کیسې کوي د ستورو هره جرګه د را دربار دی غرونه ولرګي لکه د صبر ستر مثالونه هره څوکه یې د استقامت یادګار دی سیندونه روان دي بېله ستړیا او تمکیدو هره سپه یې د ښه شونډې شاهکار دی ما هم له تا ګیاټه دا هنر زده کړي چې حرکت د بریا لومړني اسرار دي که منزل لرې وي بیا هم ناهیلې کېږئ ځکه امید د هرې تیارې سار دی د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دی خو لا هم د محبت راز به شمار دی د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دی خو لا هم د محبت راز به شمار دی د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دی خو لا هم
په اوږد لارو کې مې ولیدل خلک چاته زر مهم چاته مقام افتخار دي. ما د وفا په کتاب کې یوازې تا لوستلې، نور هر کیسه نیمګړې او بې اعتبار لار دي. ستا د سربوله را نه مې سر جوړ کړ، ستا د خندا هر سفر د ژوند بهار دی. د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دي، خو لا هم د محبت راز بې شمار دي. د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دي، خو لا هم د محبت راز. د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دي، خو لا هم د محبت راز بې شمار دي. هر تس کې د هغه بازارونه دي، خو د زړه سودا تر هر بازار ګران بې یار دي. د وخت په اوږدو لارو کې مې ولیدل خلک چاته زر مهم و چاته مقام افتخار دي. ما د وفا په کتاب کې یوازې تا لوستلې، نور هر کیسه نیمګړې او بې اعتبار لار دي. ستا د سرګوله را نه مې سحر جوړ کړې، ستا د خندا هر سبه د ژوند بهار دي. د سنبل چل نړۍ په زرګونو رنګونه لري، هر سری د خپلې بلې بله کې تیار دي. د خبرو ښکلې مارۍ هر ځای ولاړې دي، خو د عمل د کور دروازه غیره تنګه لار دي. یو څوک د شهرت تر سیوري لاندې ژوند کوي، بل د وجدان په روښانه آسمان کې سفر سالار دي. ما چې د مینې سندره د زړه نه پورته کړه، هر نغمه یې د خلاص له ګلونو قهار دي. ته چې مسکي شي د غرونو چوپتیا ماته شي، ستا د حضور هر لحظه یو نوي شاهکار دي. د باران ګاد سپرلی پر پارو وریږي، طبیعت وایي چې ژوند لا هم وفادار دي. په سیندونو کې د وخت روانې کیسې بهږي، هر سپه د سبا لپاره یو پیغام وړاندیزګار دي. ما د ستورو له کاروانه پوښتنه وکړه، ولې د عشق لار دومره اوږده او انتظار دي. هغوی ویل چې مینه د زړونو سلطنت دی، چې پکې صبر تاج دی او وفا اختیار دی. زه د همدې سلطنت یو بېوسه مسافر یم، خو ستا د نوم په برکت مې زړه بختور دی. په ښارونو کې شورونه دي، راګانې دي، خود کلی خاموشه ماښام راته یادګار دي. هلته د رباب نغمه د باد له سپو بڼېږي، او د سپوږو مرا د خوبونو رازدار دي. د مور دعا د غرونو له لوړونه اوچته ده، د پلار خوله شوې خوله د ژوند ستر اعتبار دي. هغه ماشومتوب چې د شګو په ماریو تیر شو، نن د یادونو په خزانه کې قیمتي انبار دي. هر خاطره یې د زړګي په کتاب لیکل شوی، هر فصل یې د محبت ښکلي اظهار دي. ستا د حسن تعریفونه مې نیمګړي ښکاري، ځکه ښکلا دې د الفاظو نه هم ډېره ښکار دي. ستا د نظر په اشعار کې زر کیسې پرتې دي، هر کیسه یې د احساس نوې
افتخار زار دی. خلق وای چی زمان بیر بجه شوی، خود رختینی مین قانون لهم برقرار دی. کسا هم هر سری دزان پا فکر بوخت خکاری، دزر پتل که بیا هم د محبتن کارگران دی. دشگو ما دیورانگی محلونا نڑیگی، خود اخلاص بنست تر هر ودان پایدار دی. ما د عمر لکتاب دا سبق زده کئی، چینی کی د انسان تر طولو خکلی سنگار دی. هغه څوک چې د یورو زخمونه پروي، هم غد انساني اختینی علم بردار دی. سپوږمۍ د شپې په چوپتیو کې کیسې کوي، د ستورو هره جرګه ترا دربار دی. غرونه ولره دي لکه د صبر ستر مثالونه، هر څوک یې د استقامت لوی یادګار دی. سیندونه روان دي بله ستړیا ګوتم کیدو، هر سپی د آس ژوندي شاهکار دی. ما هم له طبیعت دا هنر زده کړي چې حرکت د بریا لومړني اسرار دی. که منزل لري ګم ناهیلي کېږه، ځکه امید د هر تیارې سهار دی. د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دی، خو د وجدان محکمه تر هر قانون بیدار دی. هلته نظر چلري او نه مقام ارزښت لري، یوازې عمل د انسان رښتینی معیار دی. د څوک په زړونو کې د مینې تخم کري، د هغه نوم د زمانې تر پایه برقرار دی. که څوک د نفرت اور بل کړي، نو خپله هم د لمبو شکار دی. راځه چې مینه خبر کارو را دربار دی. غرونه وله دي لکه د صبر ستر مثالونه، هر څوک یې د استقامت لوی یادګار دی. سیندونه روان دي بې له ستړیا تن کېدو، هر سپی د اوس ژوندي شاهکار دی. ما هم له طبیعت دا هنر زده کړي چې حرکت د بریا لومړني اسرار دی. د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دی، خو لا هم د محبت راز بې شمار دی. د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دی، خو لا هم د محبت راز بې شمار دی. په هر دس کې د هغه بازارونه دي، خو د زړه سودا تر هر بازار ګران دی یار دی. د وخت په اوږدو لارو کې مې ولیدل خلک، چاته زر مهم و چاته مقام افتخار. د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دی، خو لا هم د محبت راز بې شمار دی. هر تس کې د هغه بازارونه دي، خو د زړه سودا تر هر بازار ګران دی یار دی. د وخت په اوږدو لارو کې مې ولیدل خلک، چاته زر مهم و چاته مقام افتخار دی. ما د وفا په کتاب کې یوازې تا لوستلې، نور هره کیسه نیمګړې و بې اعتباره لار دی. ستا د سرګو له رانه مې سحر جوړ کړې، ستا د خندا هر سپه د ژوند بهار دی. د سنبل چل نړۍ په زرګونو رنګونه لري، هر سری د خپلې بلې بله کې تیار دی. د خبرو ښکلې مارې هر ځای ولاړې دي، خو د عمل د کور دروازه ویره تنګه لار دی. یو څوک د شهرت تر سیوري لاندې ژوند کوي، بل د وجدان په روښانه آسمان کې سفر سالار دی. ما چې د مینې سند را د زړه نه پورته کړه،
چې مسکی شي د غرونو چوپتیا ماته شي ستا د حضور هر لحظه یو نوي شاهکار دی. د باران داد سپرلی پر پارو وریږي طبیعت وایي چې ژوند لا هم وفادار دی. په سیندونو کې د وخت روانې کیسې بهږي هر سپه د سبا لپاره یو پیغام وړاندیزګار دی. ما د ستورو له کاروانه پوښتنه وکړه ولې د عشق لار دومره اوږده او انتظار دی. هغوی ویل چې مینه د زړونو سلطنت دی چې پکې صبر تاج دی او وفا اختیار دی. زه د همدې سلطنت یو بېوسه مسافر یم خو ستا د نوم په برکت مې زړه بختور دی. په ښارونو کې شورونه دي راګانې دي خود کلی خاموشه ماښام راته یادګار دی. هلته د رباب نغمه د باد له سپو بڼېږي او د سپوږ عمر را د خوبونو رازدار دی. د مور دعا د غرونو له لوړونه اوچته ده د پلار خوله شوې خوله د ژوند ستر اعتبار دی. هغه ماشومتوب چې د شګو په ماریو تیر شو نن د یادونو په خزانه کې قیمتي انبار دی. هر خاطره یې د زړګي په کتاب لیکل شوی هر فصل یې د محبت ښکلی اظهار دی. ستا د حسن تعریفونه مې نیمګړي ښکاري ځکه ښکلا دې د الفاظو نه هم ډېره ښکار دی. ستا د نظر په اشعار کې زر کیسې پرتې دي هر کیسه یې د احساس نوی بهار دی. ستا د ویښتو سیوري د ماښام غوندې نرم دی ستا د مخزله د سهارونو افتخار دی. زه چې ستا په نوم غزل لیکم پره مې موسکې شي ځکه دا نوم مې د ژوند تر ټولو ښکلي شیار دی. پکې راسره هر لاره د لستان شي پکې نه هر موسم راته خارزار دی. خلک وایي چې زمانه بیره بجه شوی خو د رښتینې مینې قانون لا هم برقرار دی. کیسه هم هر سری د ځان په فکر بوخت ښکاري د زړه په تل کې بیا هم د محبت انکارګران دي. د شګو مادې ورانېږي محلونه نړېږي خو د خلاص بنسته تر هرې ودانې پایدار دی. ما د عمر له کتابه دا سبق زده کوي چې نیکي د انسان تر ټولو ښکلي سینګار دی. هغه څوک چې د یورو زخمونه پروي همغه د انساني رښتیني علم بردار دی. سپوږمۍ په شپې په چوپتیو کې کیسې کوي د ستورو هره جرګه تره دربار دی. غرونه ولره دي لکه د صبر ستر مثالونه هر څوک یې د استقامت لوی یادګار دی. سیندونه روان دي بله ستړیا ګوتم کېدو هر سپی د آس ژوندي شاهکار دی. ما هم له طبیعت دا هنر زده کړي چې حرکت د بریا لومړني اسرار دی. که منزل لري ګم ناهیلي کېږه ځکه امید د هر تیارې سهار دی. د سنبل چل نړۍ خورا هوښیار دی خو د وجدان محکمه تر هر قانون بیدار دی. هلته نظر چلري او نه مقام ارزښت لري یوازې عمل د انسان رښتینی معیار دی. د څوک په زړونو کې د مینې تخم وکري د هغه نوم د زمانې تر پایه برقرار دی. د څوک د نفرت اور بل کړي نو خپله حمد
सालून हर सुकई दस्तकानत लो यादगार दी Sindu neravandi dilestriya kan kiedo Her spayde ausrandi şakardi Mahamla tabiyat da hannar sadakri Şi harkat da beryal umrani asrardi Disambal chal nade khura hukhyardi Khula hamd muhabbat razde shumardi Disambal chal nade khura hukhyardi खुला हमद मोहब्बत राज बे शुमार दी बहर दिस्कद अग बाजारों ने दी खुद रसूदा पर हर बाजार गिरान दी